أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رو ستج ذکر تی خود ما دیو تاریفو کو خود جانی ما کسا خطایی را نوشوا ما تیبا کوئی آزمان تعلق افرانت سے کتاب دچا پرنگشنا پرنگ نیم او قاتبا نشو ما دا فت پسنگر دچا صدی ما بیننگ نیم او رانم ابونیر تمات نر پختون تا پوسو کو او خدای کو طول خلق و بختیان تا کو تونی وا تو دل خوشاله اینا پدا وقت کی پتو پلو شم باور تاسو خود ما خیز پا جانان تا کو تونی وا او کتا دا که کمی تجبا خوصوی خوصه کا خوصدین تا نستینا و تو تا می تور ویلی او دل تا کی یود بختیان نا بغیر مر غریب تا لاچارو رویلی ایسا پریدی دا غریب کمه ته چې به وسمه غوسه کا خوستین ته مستین او تور ته تور وایلې او دلته کې یو د بختیار نه بغیر ما غریب ته لاچار ور وایلې او پریږدي په تیاران دته د خرو غوندې ګمانو کې پریږدي چې دا خلک په ډوډۍ په تیارمانو کې پریږدي چې په ناره باندې شپې د ماشومانو کې او پریږده چې جبه یې نشي په تیغو په غوړو پسې او پریږده چې کوسه په کوسه وګرځې په وړو پسې او پریږده چې دنیا قبر کې بېکه په نخښه شي نو یه غریبه خوا به میله در باندې یخه شي تا خو به غریبه د جماعت مخالفت کوو تا خو به د خپل پالکانو بغاوت کوو څوک چې د وړو غري دي د هغوی به مې صفت کوو نو کېوتې غریبه دا دلتم خطو کې کېوتې ته خو ډېر زیات مست د فادر نه به نښتې وتې پر سپیکر سر د کارونو نه انکار وکړي داسې سړکونه او بجلۍ به د چا پلار وکړي او دوی خو د دې قام د پشینګلو یوه لار وکړي د دوی په حکومت کښې نه پیسې شته دي او نه ورشته دي او یه غریبه جاه په جرا کښې شرم نشته دي تا خو د پښتون څه ډېر ناجېزه غوندې کار وکړو تا خو په خپل لاس پښتنو باندې بمبار وکړو تا په امریکا غوندې دښمن ګمان د یار وکړو نو ستا حکومت نن د باجهول په خاوره څه کوي داسې ظلم خلک په کافرو باندې هم نه کوي تا خو پښتونخوا د پښتنو په وینو سره کړله تا خو خپله خوا په پښتنو باندې سره کړله تا خو خپله سیمه امریکې ته حلاله کړله څومره دې زخمیان کړ باجهول کښې څومره مړي شو خلک یې والله په خښېدلو باندې ستړي شو تا خو د پښتون په نوم ګټلی الیکشن دی ډېر دې نن خراب په پښتنو کښې پوزیشن دی تا په باجهول کښې شروع کړی اپریشن دی تا خو د پښتون غریب نه وویسته پوستکی نو ای د باچا خان بابا نوسي دا ته څه کې تا خو به ویل چې خپله خاوره خپل اختیار به وي تا خو به ویل چې د ظالم په سر ګزار به وي تا خو به ویل چې نوکرۍ به وي روزګار به وي نو تا خو خپل خورۍ د دې صوبې وزیر الا کړ تا خو چې د وړو هر یو ګودام تالا والا کړ تا ټولو کړو څوکېداره کړه خدای به ډېره زرې د مستو کتوی مرداره کړه خو که وختان د قاتلې له خطا لاره کړه او څوک به دې پل نه کړي څوک به دې پل نه کړي دروغجنې په خبرو کښې او لاړې امریکې ته هغوی پټ کړې په ډالرو کښې ډېر ښه وروڼو دی راته هغوی جواب را کوي هغه راته وایي چې موږ سیاست نه کوو د سړک او د لارې موږ له به لاسونه را کوئ د ورورولۍ سوچ به د پنجاب نه را وباسو د بجلۍ او موږ د نیکۍ کار په دنیا کښې هم چاله نه کوو او دا غریبانان چې شي مارو نو موږ به څه کوو موږ به د دې غټو بدماشانو ډېر عزت کوو موږ به د غل په یو ګېنټه کښې ضمانت کوو او موږ به په سرحد کښې دا ځل بل شان حکومت کوو موږ لېوني نه چې کتابونه چاله پرې ورکوو غلو له به د دې غریبانانو مشري ورکوو موږ به اوس که خیرې بدلوو را بدلوو خلک موږ به د پښتون په نامات غولوو خلک موږ وله پښتو غټو نو دوی زموږ نه څه غواړي دا غریبانان لېوني شوي دي چې وړه غواړي او چې په یوولس سوه منډه ته میلاو شي او په یو ټیلیجستور کښې چې دا ګنده ته میلاو شي شکرونه به وباسي چې کفن در ته میلاو شي او چې را شي د بجلۍ په بل کښې ډبل جرمانۍ نو بیا د نشتریانو حکومت خو به مني موږ به په اټک باندې یو بور د پښتونخوا لګوو موږ به په چوکونو کښې بوتانوس خامخا لګوو او موږ نوکرۍ نه کوو نوکرۍ زموږ د کار نه دی
زمنګ سپندیار دا خبرو ته انکار نه دی او مونږ به درا و انا سکلک ورور ونی کوو او مونږ به سوات او باجوړ کې بمباری کوو مونږ به په یو میز کې نو کارانو نه پتلی کوو مخبره نه نیم یو سره د خوشحالۍ او مونږ به د غریبو په زړه ودرو پولۍ مونږ به په شتاجونو د دروغو اعلانونه کوو مونږ به د بنی رایې یو غریب ته سلامونه کوو مونږ به خپل ممبر دپاره ډېر پروګرامونه کوو او مونږ به د سرحد وزیر اعلی هم راولو دلته غټې منصوبې به د دروغو کوچالو دلته او ژبه مو لمده ده بدلو را بدلو دی او خلک سادګان دي غولو را غولو دی دا داغي منصور دی یوسف صاحب په فرمایش باندې حضور نظم بیا غویم خو د هغې نه مخکې یوه قطه ده چې نه کېږي د خدای په کور کښې مونځ د سرې ټوپۍ سره او دغه مسله مې د عالم نه اورېدلې ده او دا د ابرهو د ژین د لښکر نښه ده او د بعضې ظالمانو په کورونو ودرولې ده تا خو به ویلې چې دا سره جنډه زمونږ ده نو څنګه ده غریبه د ګرانۍ اندازه څنګه ده څنګه په شپږ نیم سوه د ورو یوه بورۍ شوله ولې دې رنګ زیات شو ولې وچه دې مرۍ شوله خونه خو دې کورو بیا دا کېدو په دشکرۍ شوله ستا د مشرانو غوا خو نن سبا کې لنګه ده او څنګه ده غریبه د ګرانۍ اندازه څنګه ده او پرې او څنګه اوس په څو روپۍ کیلو باندې غوړي اخلي څونه دې خرچه ده اشنا څونه دې یاري اخلي ته به ماشومانو نه په څه باندې ګومړۍ اخلي ښده بده نه ده د لیوزر ونه دې دنګه ده او څنګه ده غریبه د ګرانۍ اندازه څنګه ده چا چې همېشه د غریبانو نه نفرت کوو چا چې همېشه په دې وطن کښې بغاوت کوو او چا چې همېشه د دې وطن مخالفت کوو نو هغه پاتې بیا نن راوتلې د سورنګه ده او څنګه ده غریبه د ګرانۍ اندازه څنګه ده او سره که سم لوی چې د پښتون په نامه جنګ به وي او جامې به په خورو کښې وینځي او درې قسمه کفن به وي او غریبه ستا د پاره عذابونه رنګ په رنګ به وي او تا خو به نارې وایې چې دا صوبه زمونږ ده نو څنګه ده غریبه د ګرانۍ اندازه څنګه ده او دا یو دوه شعره دي چې بېخي د شیطانت مهر په ځانو لګوي او کوم کس چې په کوټه دا سور نشانو لګوي دوی قام ده د شپېته کاله کښې کومه توره وکړه د دې خبرې جاج د ماهرانو لګوي او مونږ اوس به ورله ورکړو خو دا یو شرطه په کښې چې دوی د یو الزام په هندوستانو لګوي اوس پرې ولګوي په دې سخته کښې خیر مونږ چې دوی د یو الزام په هندوستانو لګوي او سپیکر ته چې څونه تاس بربرې لګولي نو د شنل لیدو د سمو کټیمانو لګوي خو حکومت دغسې ښکلی چېره وه او چې په دې صوبه کښې څونه نوکران دي روزانۍ بدلوه را بدلوه او احتساب د نورو خلکو سره وکړه خپل کسان کښې بچ کوه را بچ کوه غریب سم د ظلم جنګ نه باندې دل کړه په پولیسو ځغلوه را ځغلوه د حیدر غوندې نیکان خلک پیدا کړه تش په دې وي ځلوه را ځلوه پښتونخوا نه د سرمونو اسمان جوړ کړه په دې قوم یې غلوه را غروه او د پیسو ګټلو ښه ښکلې مو کړه اوړه کابل ته چلوه را چلوه او بلګرتیا کښې د شتل غواړې صاحبه نو جیب بابا ته ګروه را ګروه دا خدای تېر کړه دا ځل خدای به تېر کړي دا ځل وار د نشتلیانو بیا به نه ځي څوک په لار د نشتلیانو او په دې ملک کښې د غنمو باران وشي خو اوړه به شاد وي په بازار د نشتلیانو او امریکې تدربوز غوندې ظالم سواتیانو هېر کړه چې یې ولي د بمبار د نشتلیانو او چې په یو دخت تر لندنه پورې رسي نو ما لیدلی دی رفتار د نشتلیانو پوره نشان یوازې نه یم نشتلیان شو توبهګار د نشتلیانو هر کار که کول غواړې بابا ته انجینو وکړه او اسمان ته که ختل غواړم بابا ته انجینو وکړه او هسې بېرته منډې په دفترو کښې واخېستله او خپل ځان ته بدلول غواړي بابا ته انجینو وکړه او زه به پولیس دي ځو نه د انکم ټیکس یاره او غنم که پټول غواړې نو بابا ته انجینو وکړه او وویله سره دکه چرو په منځ کښې وله او بیا ځان که خلاصول غواړې بابا ته ایزیلو وکړه او واچوه قبضه په سرکاري ځمکه که زما منې او بیا دا که خپلول غواړې بابا ته ایزیلو وکړه مساوا ورته